بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نه هم چولگه و اشتم لوست هنوان پر تخزانه گران ازدکان که خدای دیگوی که هنانده درس مو دو پام ورو دیدیم پر تخزانه منگا تاسو ده پر تخزانه به حقل معلومات لستی و پر تیر و لستونو که تاسو پر تخزانه ده نفذی تخلص دیده لیدلیم ده یعنی پختو شبه یا ایوه لرغونی شبه ده ادبی هم دیر لرغون کیا لدی لبعد مرغا چه ده پختو شبه او ادب دیر لرغونی کلی آثار ده زمانه توپانون و لزان سره وریدی یعنی تقا آثار انسیاتر او رکشی بیدی او سی دیری بیلگی پلاسکی نلرو ده شیرونو تو پخوانه بیلگی چه اوز مونتا لاسکی لرو هغا پیو دیر ارزشناک ادبی کتاب چه هغا چنو میگی؟ هم داغا پتا خزانه میگی خوانده شویدی او ترمو گیره رسولی دی چی پر دیل واس که بده دی کتاب پا حقل معلومات ترلسه کرو. پتا خزانه ده پختو ادب یا لرغونه کتاب دی چی محمد هوتک پا دولسمه هجری پیری که دی اولسه و یو چلویخت خاطر اولسه و دو چلویخت هجری قمری کال پا کم زایی که پا کندهار که لیکلی ده یعنی په یو کال کې دا کتاب لیکل شوی دی. لیکوال دغه کتاب د خپل وخت فرهنګ پالون کې پادشاه شاه حسین هوتک په حکم او غوښتنه تالیف او ترتیب کړی دی. د پټې خزانې د کتاب قلمي نسخه په 1322 لمریز کال کې ترلاسه شوه او د هغې له مخې پښتو ټولنې په 1323 لمریز کال د لومړي ځل لپاره چاپ کړه. په دې ارزښتناک کتاب کې محمد هوتک د یو شمیر شاعرانو او لیکوالو د ژوند پیښې او د شعر نمونې خوندي کړي دي چې په هغو کې د امیر کرور د ژوند حالات او یو شعر هم شته چې په ترلاسه کېدو یې د پښتو ادب تاریخي لرغونتیا د دویمې هجري پیړۍ نیمایي ته رسیږي. د پټې خزانې لیکوال خپل تالیف کړی کتاب په دریو برخو او هر برخه په درې برخو ویشلی او هر برخې ته یې خزانه نوم ورکړی دی. په لومړۍ خزانه کې یا لومړۍ برخه کې د پښتو یو شمیر هغه شاعران معرفي شوي دي چې د لیکوال د وخت څخه د مخه زمانې پورې اړه لري، یعنی کله چې دغه کتاب یا لومړۍ برخه لیکل شوي ده هغه شاعران دي چې د محمد هوتک د ژوند څخه د مخه یې ژوند کوه د هغوی د ژوند حالات د آثارو بیلګې راوړي دي. په دې برخه کې په هغو کې د بابا هوتک، شیخ ملکیار، اسماعیل خرخبون، شیخ متی، امیر کرور، شیخ اسد سوری، کارندوی غوری تخلص کوي، ابو محمد هاشم سروانی، شیخ تیمن، شیخ بستان برید، شیخ رضی لودی، نصر لودی، شیخ عیسی مشوانه، سلطان بهلول لودی، خلیل خان نیازه، خوشال خان زرغون خان، دوست محمد کاکر، عبدالرحمن بابا، شیخ محمد صالح او علی سرور لودی نمونه رازی. په دویمه خزانه یا دویمه برخه کې لیکوال د خپل زمانې یو شمیر لیکوال او شاعران را پیژنی چې د ځینو نمونه یې دادی. ملا بابو جان توخی، شاه حسین هوتک، ملا زعفران، محمد یونس خان، عبدالقادر خان خطک، ملا محمد صدیق، ملا پیر محمد میاجی، علایار افریدی، بابو جان، بابی، ریوی خان مومن، ملا محمد عادل برید او نور. در کتاب دریمه برخه یا دریمه خزانه که معلفیه و شمید خزینه شاعران را بیجندلی دی چی به حقوی که نازو و نایا نازو توخی، حلیمه حافظه، نیکبخته، بی بی زینبه، زرغونه او رابیه رزی. دی کتاب پا پایکی یعنی خاتمه که محمد هوتک دی خپل پلار داود خانه هوتک او خپله بی جنگلگی هم را آوریده. دی پتی خزانه پا ترلاسکی دو دی پختو لیکل منظوم ادب دی دویم هجری پیرلی نیمایی تا رسیده لیده. مو باید دغه ارزښتناک ادبی کتاب ترلاسه او مطالعه کړو چې خپل پخواني شاعران وپیژنو او د هغوی له شعرونو سره آشنا شو. د پټې خزانې په کتاب کې له راغلي شعر څخه هغه پوخوالی او قوت څرګندیږي چې موږ
بزغار دوای لیشو چی پختو شاعری تر حق دمخا موجوده و یعنی دو دوای مهجری پیری تر حق دمخا هم موجوده و او تر دی وقت پوری دو بوخوالی او قوات پراونه وحلی و او دوم رای پراختیا مندلی و چی دو وقت امیر کرور هم برتره مینه لرله او پختو شیرونه وای گرانز بکان که دی درس لغت دی هر یه ویلوال مانا کامه لغت لیا دفره پیتونگو که استیمال که نمرش میره لرغونه قدیمی یا تاریخی دویم پخوانه سابقه دریم خوانده محفوظ سلورم پیره قره مانا برکوی پینزم غشتنه خواست شپگم ویشل تقسیم پخواله و مشمیره پختگی اتا مشمیره پیجنگلوی معرفی یا شناسی داو ننانه درس ما خدای دیو که چی اصمات ریزه کری فلا ما سپارم نخدای پامان کس.